خبر نه يم بد دې ډېر نه پڅ زړه ستړی مژه نه نو وکړه ډېر په نظړه چې زره قدرې ترس هم ورپکې نشته ځکه رم غواړم او مینه له هغه زړه نا امید نه یم خو خدای خبره چې راشي د راتلو وعده یې کړې خو په مړه زړه تا چې لوز د راتلو مات کړ ګلمخیا نو لازمی ده چې زما به ماتېده زړه چې بایللی مې هم یې نو ستا په مخ کې حق حیران یم زما ولې د رازېده زړه هغه زړه دې اوس یو ښکلی رنه وړی داسې وخت و چې له ما سره به وزړه ستا د تلو نه پس مظلومه داسې حال و والله چې په خپل ځان مې سوځېده زړه